السلام عليكم ورحمة الله جران ملګرو خرالاس خپل بیا حاضر شوم چې تاسو ته د خارجي ستنو په لړ کې یو بهترین فرصت در وړاندې کړم. دا چانس د اروپا ته د تک په مورد دی. که تاسو غواړئ چې اروپا ته لاړ شئ نو په دې ډول په اسانه توګه تاسو کولی شئ چې اروپا ته مهاجرت وکړئ. دا فرصت څلور ډوله خلکو ته په پام کې نیول شوی. هغه خلک چې د جرمني له دولت سره کار کړی وي، اوله خانه کې دې په دې فورم کې کلیک وکړي. چا چې د کورنۍ یو غړی د جرمني له دولت سره کار کړی وي، په دویمه خانه کې دې کلیک وکړي. هغه څوک چې کومک ته ضرورت لري، او د مثال په ډول مدني فعالان وي، بشر حقوقو مدافعین وي، خبریالان وي، ښځې، په درېیمه خانه کې دې کلیک وکړي. او که هیڅ په دغو پورتنیو شرایطو برابر نه وي، بیا نو په څلورمه خانه کې دې کلیک وکړي. اوس نو شین بکګراوند لرونکي د مور په تڼۍ کلیک وکړئ. دلته نو یوه نوې صفحه درته خلاصیږي. د ټایټل په اوله خانه کې ښځینه یاست که نارینه انتخاب کړئ. نارینه لپاره د ام آر او د ښځینه لپاره د ام آر ایس کلمې انتخاب کړئ. لاندې خانه کې مو نوم، په بله خانه کې مو تخلص، ښکته بیا د هغه ادارې نوم ولیکئ چې کار مو ورسره کاوه. ښي طرف ته هغه تاریخ چې تاسې له نوموړي ادارې سره کار شروع کړی، او په کیڼ اړخ کې هغه تاریخ ولیکئ چې کار مو ورسره پای ته رسولی وي. کال، میاشت او ورځ هم ولیکئ. ښکته مو د هیواد نوم یعنی افغانستان، او په لاندې خانه کې مو ایمیل ادرس ولیکئ. په بله خانه کې مو د اړیکو شمیره له 003 کور سره یو ځای ولیکئ. د یور میسیج په برخه کې مو خپل کیس تشریح کړئ. مثلا تاسې له کومې ادارې سره کار کړی، نوم یې ولیکئ، د کورنۍ د غړو تعداد مو ولیکئ، د خطر کوم مورد مو یو څه ولیکئ، موقعیت مو فلحال چیرته دی دا ولیکئ، او همداسې نور یو څه تشریح ورکړئ. اوس نو ښي طرف ته د سینډ په کلمه باندې کلیک وکړئ. ستاسې غوښتنلیک د جرمني د مهاجرت ادارې ته ورسید. تاسې به د 8 تر 20 ورځو په جریان کې ځواب ترلاسه کړئ. دا د 25,000 کسان لپاره جرمني هیواد د مهاجرت چانس دی چې باید له لاسه یې ورنه کړئ. د چارلیټر او یا هم د آی ډي کارت ضرورت او یا نه ضرورت په اړوند به وروسته غوښتنه درڅخه وشي، چې لا کیس لا کامیابیدو وروسته به معلومات درته وشي، او د ایمیل په بڼه به یا هم درڅخه وغواړي او یا هم نه. خدای تعالی دې وکړي چې دا لنډه ویډیو به تاسو ته مفیده او ګټوره تمام شوې وي. د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او راسره ملګري شئ. تر بیا ښې چارې. د الله